الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسعود محمد غواړم په ډیره مهمه موضوع بحث دوام ورکړم، فعلی شرایط اسلام مسلمان کې رښتیا وایم زه دومره نه په دومره غوړه موضوع بحث کوم، لیکن بعضی رونه ګورم بیخي بل خو روان دي هغوی ته کومه لفظي فکری او عقلي خطا ولرم، والله قصدي نه ده، هیله غوښتنه ده د لطفا زما په خطا ما د منهج مزما کورنۍ او حتی ما د سوال لاندې راوړی دا هغه څه دي چې اوس مهال زما زده دي اصلاح کړئ دلیل راوړی، والله دوباره به هیڅ کله هم تکرار نشي ابدا. موضوع اسلام تفرقه ګوندي او ډلبازي مثلا لبد مرغ لکه نن ورځ حنفیت او سلفیت، همداسې لکه پخوا خوارج، معتزله، شیعه، رافضه، بیخوانیون، تبلیغیون وغیره وغیره په اسلام کې جماعتونه او ډلې جوړول. د الله سبحانه وتعالی په نوم قسم یادوم چې دواړه خواوې حنفي او سلفي تیری کوي، حد کوي، زیادت کوي، بلکې ډله او ډلبازي کوي. که نجونې یاست او که هلکان، ټول عالم مو ګنګس کړی، د خلکو مو لار ورکه کړې، په لوی لاس امت تقسیموئ، خبر او ناخبر ګوندۍ په سر اخیستي یئ په استثنا، لیکن ډېر کم دي چې نه کوي. نور که عامي دی که طالب العلم دی او که عالم دین دی، هر یو تک تک په یو ډول نه یو ډول ډلپرستي کوئ. د بنده درکول نشته، بس هر پګړی والا ملا شاګل دی. د حنفي مکتب هر پیروان بدعتي پیرپرست او مشرک یادیږي، اهل الحدیث یا سلفي هم لا مذهب وهابي او خوارج یادیږي. ولا تقف ما ليس لك به علم. مسؤلیتونه فردي دي، دلیل ته څوک نه ګوري، شوقا د موډ خبر ده که مسله د شخص په خپل فکر عقل او فهم برابر او ښه کنه خوارجي ولو که هر څوک وي. ته الله سبحانه وتعالی چې دعوت طریقه همداسې وي، زما مولا او ستا مولا، زما مذهب او ستا مذهب، ښکنځل، رشخند، پسخند، یو بل کم راوړل، زنګ وهل، تحقیرونه، زورونه بیرته میډیا ته راویستل، د بل پلوه د لایک او د شیر شوقیان به پرې خپل بازار ګرم ساتي، عنوانونه بدلول، د علماو تصویرونه خپل نومونه نښلول، بیا د افکارو د بدلون برخه یعنې څرګندونې او کمنټونه، حیران به پاتې شي چې آیا واقعا دغه خلک دي چې الله سبحانه وتعالی د شرف خبرې کوي، په بل هر امت غوره دي، آیا واقعا اخلاق د قرآن او د سنت سرچینه اخلي، د ځمکې پر مخ د الله سبحانه وتعالی خلیفه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان همدا دي. وډارسئ د الله سبحانه وتعالی لوی ننګول دي هغه ورونه چې ځانونه احناف بولي په خپل ځای، لیکن تاسو کوم چې ځانونه سلفي بولئ. زه په عقیده نیوکه نه لرم، لا والله، لیکن آیا پوهیږئ واقعا سلفي څوک او کوم وخت کې ځان ته سلفي ویلی شو؟ اسلام کې تفرقه څه ته وایي؟ تاکید او ټینګار په څه دی؟ لکه ما چې لوستي علما کرام په دې ډېر سخت ټینګار کوي، هر څه د مخه د حالاتو پورې مربوطیږي، یعنې لازمي شرایطو کې مجبورا او معذورا د فتنو څخه د ځان ټولونې پر مهال کولی شو، دا اصطلاح په کار وي. سو غیر له دې هېڅکله که نه په خپله تفرقه ګوندي او ډلبازي ده، جلا بحث دی. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. عموما چې باید او باید مونږ پکې پاتې شو مسلمان. الله سبحانه وتعالی نه حد ډېر ځلې مونږ په قرآن عظیم الشان کې مسلمان یاد کړي. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. الله سبحانه وتعالى من مسلمان نومولي په دې قرآن کې او لدې مخکې بیا تقسیمات د څه لپاره؟ اول زه اصلا نه پوهېږم تاسو ته کوم ډول درس درکول کېږي، دا خو دعوت اولي درسونه دي، قرآن او دعوت په خپله پرې عمل، بیا بل ته وړاندیز کول، د تفرقې ډډه کول. سورت حجرات څه وایي؟ حکمت، مکان، بیان، خبره، وقت، موعظه، اخلاق نیکو، احسنه طریقه، احساس، عقل، نقل، حتی د شخص فهم و برداشت په نظر کې نیول، د چا سره مخاطب یم. مقصود علماء کرام ټینګار کوي که چیرې پوښتنه وشي څوک یې، ځواب مسلمان یم الحمدلله خلاص. خو که چیرې اسلامي ټولنه وي، البته شخص به ووایي پوهېږم لیکن کوم ډول، بیا هم ټینګار په دې وي چې څه مطلب کوم ډول؟ مسلمان خو یو مسلمان دی، خبره همغه خبر ده. هو سماکم المسلمین من قبل وفي هذا. منم بعضې وي سمدستي غبرګه کړي ښایي سني او که شیعه، جواب سنی، لیکن ضرور نه دی چې نور مخکې ولاړ شو. عادتا بعضې انسانان په سوال کې سوالونه کوي، بیا وایي ښایي کوم ډول سني. علما کرام ډېر سخت په دې ټینګار کوي چې باید یو مسلمان په دې وخت کې په اسلام ننګ و غیرت وکړي، خپل اتحاد و اتفاق وساتي، د امت د تقسیماتو ډډه وکړي، لکه څرنګه چې امر شوی ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. باید جدي ورته وویل چې څه غواړې ثابت کړې ورور. که هغه وایي موږ مختلف فکري مکاتب لرو، ماتوریدي، اشعري، صوفیان، بریلویان وغیره وغیره، نو په دې وخت کې جواز شته چې ورته ووایو اهل السنه والجماعه. نور د بحث پای خلاص. له دې مخکې باید پرې نه ښودل شي چې تعرض وکړي چې خفه کېږي د سره دې پخلا نه شي. باید ورته وویل چې د دې وړاندې پوهېدا هېڅ ضرورت نشته، زه مسلمان یم الحمدلله خیر و خلاص. مګر نن که پوښتنه وشي څوک مستقیما سلفي یم، حنفي یم، مالکي، شافعي، حنبلي وغیره وغیره، ښایي دا تفرقه نه ده، څه ده؟ نه اسلام، نه مسلمان، نه سني، نه اهل السنه والجماعه، نه د مسلمانانو اتحاد و اتفاق، نه هڅه او کوښښ، مستقیما سلفي یم، حنفي یم. او کاش په دې خبره هم د بعضو بحث خلاصېدلی، بیا وایي کوم ډول سلفي؟
ښه سلفي که بد سلفي، توندرو سلفي که میانه رو سلفي، جهادي سلفي یا بل سلفي، همدا شان احناف، طالبي حنفي که دولتي حنفي، بغرض حنفي که باغرض حنفي، بدعتي حنفي که پیرپرست حنفي. ګوره مسؤلیتونه فردي دي. بعض انسانان په خپل جهل او ناپوهۍ سره نور خلک مغشوش کوي، په شکونو او ګمانونو کې اچوي. والله بعض ورونه شته چې ځانونه سلفي بولي، که ته د هغوی د فکري برداشت یا قالب برابر نه وي، تاسو سلفي نه یې، پوره د منهج دی وباسي، ته بدعتي. بعض ورونه شته حتی تخلصونه یې ښودي دي کوم چې مطلق غلط دي. مثلا مسعود السلفي، مسعود الحنفي، شیخ ابن عثیمین رحمه الله وایي چې دا کلمه په دا ډول استعمال شي دا په خپله تفرقه ګوندي او ډلبازي ده. له بده مرغه چې دا کلمه نن ورځ ډېره ناوړه استعمالیږي. البته ناخبره، لطفا ځانونه خبر کړئ. ګورئ که په درسونو کې دا کلمه اورئ سلفي، سلف الصالح، دا ځکه چې موږ د هغوی په فهم قرآن و سنت ته ژمن یو. جلا بحث نه په دې معنی چې خپل تخلصونه یې جوړ کړو، دا په خپله تفرقه او ډلبازي ده. لطفا د دې ډډه وکړئ. آیا پوهېږئ رښتینی سلفي څوک دی؟ د صحیح عقیدې والا مسلمان هغه څوک چې د سلف او اهل السنه والجماعه د عقیدې پیروي کوي، قرآن و سنت، که هغه هر څوک وي. اوس ګورو یوې خوا د منهج ټیکهداري په غاړه اخیستې، بلې خوا د اهل السنه والجماعه. معتبر حدیث دی په سنن ابي داود کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل رویبضه خلک به راڅرګند شي. پوښتنه وشوه چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا څوک دي؟ هغوی وویل دا به خلک وي ځوانان او بغیر د علم څخه به د امت په مسایلو کې خبرې کوي. والله لکه څرنګه چې اوس ګورو د علم رسمي طلب نشته، عالم ته کېناستل نشته، هر یو په خپله استاد، مفتي، قاضي او عالم دین شو، که حنفي دی او که سلفي. تحقیق د فهم لپاره نه کېږي مګر د رد لپاره. زه د عینات حیران یم چې د پښتو ژبې علما ولې په دې سترګې پټوي، ولې حق نه بیانوي. هغه خبرې چې باید اول ذکر شوی وي هېڅ نه دي ذکر شوي. په فیسبوک ګوري یو عامي یا طالب العلم د مفتي مسایل څېړي، بل د قاضي، بل د عالم دین، بعضې له هر څه پوه وي. امام غزالي رحمه الله ورڅخه جوړي. همه چیزدان دا څه حال دی په لحاظ د الله سبحانه وتعالی. راځئ خپل محدودیتونه وپېژنو لطفا. خلاصه ما غټ علماو ته کوم چې پیژنم نه پیژنم پیغامونه پرېښودي دي، انشاءالله هغوی پرې غور وکړي، هغوی دا مسله وڅېړي. تاسو مې هم غوښتنه ده لطفا په خپله تحقیق وکړئ، لیکن عالم ته کښېنئ، خپل تخلصونه بدل کړئ، اتحاد و اتفاق اول هر څه د مخه هغه خبرو ته باید سره ژمون شو چې د امت پر اتفاق دی، بیا اختلافي مسایل، لیکن علم وکړئ، په خپله یې عمل کې راوړئ، بیا دعوت اصول مراعات کړئ، ادب، تأدیب و تهذیب، احسنه طریقه، اخلاق نیکو، اسلام و مسلمان، منهج السلف الصالح. خلاص انشاءالله ما تیرې نه وکړئ. تر بیا السلام علیکم ورحمت الله.